نور ماشومان دې بل ماشوم دې دا چارم دغه کار کوي بچې نوم نسته دې بلال بلال څه کار کوي میانو کار کوي مکتب لزی او پلار دې څه کار دې پلار دې ډېډي کوي او کورم چرته دې کورم چرته لسمه ویلا کې او کدا څوک پیدا شي چې مکتب لته نه لاش دا کار پریږدي زی بیا خدا کار بنه کې نه